د مزمل په خوله باندې بیرته د ملا پاټۍ ته چې ملت د ملیانو پاټۍ کې وکړو موږ چې کومه خبره کړې وه چې د ملا پاټۍ ما پرېښوده هغه په دې وجه چې زه په کامپرس کې نه وم پرېښی اوس ملیان ټول جرګه کې راغلي او ټول راته وویلي چې محمد پاچا ته څه غواړې موږ یې منو موږ نه پیسې غواړو موږ د عالمانو د دوا وږي خو موږ دا بیا هم وایو بیا هم وایو چې عالم علم دی او کچا خلک کچا خلک دی موږ د عالمانو منو چې عالم دنیا کې نه وی چا به خور او مور نه پیژندلې او د عالم عزت د خدای عزت دی او د عالمانو عزت وکوئ چې عالمان چا پرېښودل تباه بېرتی دا نن چې په دې ملک کې تباهي ده او دا پاکستان ګډوډ دی دا د عالمانو بېعزتۍ کېږي او عالم چې اسمبلۍ کې نه وی چا به خور او مور نه پیژندلې او د عالمانو عزت کوئ نورې چې کومې پاچۍ دي دا ټولې د ډمټوب پاچۍ دي د اجراګانو پاچۍ دي د بېعزتۍ پاچۍ دي او دا یو پاتی ده ولا ماو دا د عسل او دا د نصب پاتی ده دا د خدای او د رسول پاتی ده دې ته خدای او تلی ویلي او ما چې کومې خبرې کړې زه د مولانا صاحب له او د ټولو عالمانو نه معافي غواړم عالمان زما زړه تاجونه دي زړه سرونه مې دي زما مور او پلار دي او د عالمانو عزت د خدای او د رسول دی زه د عالمانو د پیزارونو له قربان شم او عالمان مولانا فضل الرحمن زنده باد زنده باد او دا ټولې پاچۍ دا بېغیرته دا کچک پوني دا مرداران دا بیزتا دا برباد مولانا فضل الرحمن دا مرگری زنده باد زنده باد زنده باد.